ولا که دې ته ګورو چې پیسې حلالې دي که مردارې په قصه کې هم نه یو ټوله ورځ منډې وهو چې پیسې پګرال نه یې حلالو ته ګورو نه یې مردارو ته ګورو فقط د دې په غم کې یو چې پیسې را پګدار کړو. السلام علیکم، زه جاوید ابراهیمي یم او راسره عبید الله حسام ورور ته. عبید الله وروره، دغه رزق په ټنډه دی که په منډه؟ جاوید جان په دواړو باندې ګورې په دنیا کې ځینې ثابت قوانین دي. مثلا دا قلم دی که زه یې خوشې کړم غورځي لاندې. خو اجازه دا ولې؟ ځکه چې دلته یو قانون دی په دې دنیا کې چې هغه قوه جاذبه نومیږي. یعنې ته چې هر شی غورځې تر قیامته پورې دا ثابت قانون دی چې دا غورځېږي. رزق هم همداسې دی، ثابت قوانین لري. لومړی قانون د رزق دا دی چې روزي موږ یوازې مال ته نشو ویلی، پیسو ته نشو ویلی، موټر او نور امکاناتو ته نشو ویلی. رزق یا روزي ډېر پراخ مفهوم لري. صحت، خوشحالي، د زړه سکون، آرام فکر یا راحت البال چې ورته وایي، خوشحاله زړه، محبت نه ډک ژوند، دا ټول په رزق کې او روزي کې شامل دي. څومره انسانان پیژني چې ډېر شتمن دي، ډېر مالدار دي، خو په زړه کې سکون نشته. حیران دي چې دا ټوله سرمایه دي سیند ته وغورځوي خو چې یو څو شیبې خوشحالي ولري. څومره انسانان پیژني چې ډېر غربت ځپلي دي، ډېر غریبان دي، خو د پاچایانو په شان ژوند لري، ځکه چې قناعت لري، داخل کې یو بیل سکون لري. هغه سکون چې ټوله دنیا پسې منډې وي خو نشي موندلی، اما دغه انسان چې فقیر دی د سره شته دی. ډېر انسانان پیژني چې د دوی په مال باندې نور خلک خوندونه اخلي، نور خلک پې ژوند کوي، اما دوی 20 ډول ناروغۍ لري، هیڅ نه پوهېږي چې ژوند یعنې څه، له ژونده هیڅ خوند نشي اخیستی. دا ثابت قانون دی چې روزي شامله ده، یوازې مال نه دی، مال یو برخه ده د روزي. صحت، روغتیا، نور هر څه په روزي کې راځي. د روزي لپاره دویم قانون هغه دا دی چې مخکې له دې چې انسان دنیا ته راځي پیدا کیږي د روزي لیکل شوي، ټاکل شوي ورته روزي چې دا انسان به څه ډول روزي، شتمني که غریب به او که څه ډول مالدار به که نه به. شیخ متولي شعراوي وایي دا چې ستا روزي ټاکل شوې ده، درته لیکل شوې ده، نو ستا پرېکړه ده چې حلال خوري که حرام. یعنې دواړو حالت کې همغه روزي چې درته ټاکل شوې ده همغه ده. اوس تا پورې تړلی چې په کومې لارې ورځي. شاید ځینې انسانانو ته دا پوښتنه پیدا شي چې کله ما ته روزي ټاکل شوې ده نو زه بیا ولې زحمت وباسم. نه، روزي تا ته ټاکل شوې، که چېرته د روزي پراخې الله پاک تا ته توفیق درکوي چې ته هلې ځلې وکړې، منډه وکړې، ډېر کوشش وکړې. خو که دا یې چې روزي دې کمه وي، که ته څومره منډې کوې ستا روزي همغه ده. ډېر انسانان پیژنو موږ او تاسې دومره منډې کوي، حلال خوري حرام خوري خو شل کېږي نه. ځینې انسانان دي چې یو تجارت شروع کړي بس مالامال شي. دریم قانون، ځینې قوانین شته دی د روزي دپاره، ځینې لارې چارې شته دی چې انسان په هغې باندې خپله روزي زیاتولی شي، هغه روزي کې برکت پیدا کېږي. د روزي زیاتوالی یعنې د روزي برکت، چې کله په روزي کې برکت وي که لږه هم وي ډېره ده، خو که برکت پکې نه وي که څومره ډېره وي لږه ده. مثلا د هغه لاره چې انسان پرې خپله روزي زیاتولی شي استغفار ویل دي. په قرآن کریم کې نوح علیه السلام خپل قوم ته وایي چې فقلت استغفروا ربکم، خپل رب نه بخښنه وغواړئ، انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انهارا. وایي ما خپل قوم ته ویل چې تاسې له الله نه بخښنه وغواړئ، په تاسې به مال به کړي، درته اسمانونو نه به اوبه راوورئ، مال به درکړي او پراخه روزي به درکړي. بل شکر، لئن شکرتم لازیدنکم، که تاسې شکر وباسئ موږ به ستاسې روزي در پراخه کړو. روزي نه یوازې مال، هر څه برکت به پکې واچو. صلة الرحم، صله رحمي حدیث شریف کې راځي چې د روزي د پراخوالي یو لامل دی. د روزي د زیاتوالي یوه بله طریقه په عمل کې اتقان دی. پوهېږئ ډېر انسانان دي، کارګر دي، مزدورکاران دي، مثلا مامورین دي، د دوی روزي شل کېږي نه. پوهېږئ ولې؟ په عمل کې اتقان نه کوي. د روزي د پراخولو یوه لاره هغه عمل کې اتقان دی. اتقان څه ته وایي؟ اتقان دا چې ته له زړه یو کار وکړې، خپل یې وګڼې، د هر چا کار خپل وګڼې، په اخلاص یې وکړې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث شریف کې وایي چې ان الله یحب العمل ان یتقنه، الله پاک هغه عمل خوښوي چې هغه څوک چې کوي هغه پکې اتقان وکړي. اتقان له زړه یو کار کول دي.
په مزه یې وکړي. عبید الله ورور بعضې خلک د روزي دپاره حلال او مردار نه ګوري، منډې پسې وایي راپیدا کوي، فکر کړي چې که غلا ونه کړم، که د چا نه ته دروغ ونه وایم زه به د لوږې نه مړ شم. ته څه ویل ورته غواړې؟ جاوید جان، که انسان له روزي داسې وتښتي لکه له مرګه چې تښتي، بیا به هم دغه روزي دی داسې ومومي لکه مرګ چې مومي، لکه مرګ چې ورته رسیږي، ځکه دا ثابت قانون دی او دا زما خبره نه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دا خبره کړې، کما قال صلی الله علیه وسلم، چې که انسان له روزي نه داسې تښتي لکه له مرګه چې تښتي، دا روزي به داسې تر ومومي، داسې به ورته ورسیږي لکه مرګ چې رسیږي. دوستانو بیا د څه دپاره غلا، ولې رشوت، ولې دروغ؟ روزي تا ته مقرره ده. والله چې ځان مځکې ته هم کوز کې د دغه غرونو په قد کې وي، تا ته به الله تعالی روزي در رسوي. او که په کور کې ناست وي الله درته مقرره کړې نه وي، نه به درته رسېږي. حلاله لاره انتخاب کړه. عبید الله ورور وویل چې ثابت قول دی، که ته وغواړې که ونه غواړې درته رسېږي. راځئ همیشه شکر وباسو، ځکه دغه الحمدلله یو د دې سبب کېدلی شي چې الله جل جلاله موږ تاسو د زړه سکون پرې راکړو. په هر حالت شکر وباسو، کاشکې الحمدلله نور زده کړو. عبید الله ورور مننه، خدای تاسو وساتي او انشاءالله چې دوستانو تاسو پوښتنې حل شوې وي. تر بیا ښه وخت. السلام علیکم. وعلیکم السلام.